علامه احمد غزنفر وایي کرکټ بورډ رانه پاسپورت وغوښت چې زیات حیران شوم. د افغان لوبډلې اف بریک بالر علامه احمد غزنفر وایي چې کرکټ بورډ کې یو منیجر راته شپې 10 بجې زنګ وواهه چې پاسپورټ دې کرکټ بورډ ته راوړه. هغه وایي زه حیران شوم چې د څه لپاره. نوموړی زیاتوي وروسته بیا خبر شوم چې آی پی ایل کې اخیستل شوی یم. هغه وایي زما د کرکټ د بخت ستوری هغه وخت بیدار شو کله چې 2022 کې د شپږیزې سوداګریزو لوبو لپاره د کابل بازانو لوبډلې یو لوبغاړی کم شو. د وایي په دې کال یو پاکستانی لوبغاړی له شپږیزې ولاړ او په همدې خاطر د هغه پر ځای زه د اصغر افغان لخوا وټاکل شوم. د وایي چې لوبه پیلېدو والا وه چې زه کرکټ بورډ ته راورسېدم خو د امنیتي چک لپاره 2 ساعته دروازو کې وځنډېدم. د وایي کله چې لوبغالی ته لاړم او ډریسنګ روم کې مې لباس بدلولو نو اصغر افغان وار له مخه سکواډ وړی و او هلته زما نوم هم د شپږیزې په لوبډله کې راغلی و. علامه محمد غزنفر وایي له دې وروسته زما د کرکټ مزل پیل شو. دی په همدې لوبه کې د لوبې غوره لوبغاړی هم راغلی و. غزنفر اوس د کشر لوبغاړي په توګه د هند سوداګریزو لوبو کې اخیستل شوی. نوموړی د مجیب الرحمن پر ځای کلکتې ټیم کې شامل شوی خو دا چې لوبو کې به موقع ورکړل شي او که نه وخت به یې ثابته کړي. د کلکتې لوبډله تر دې دمه په دوو لوبو کې بریالی شوی او دواړه لوبې یې ګټلي دي. د کرکټ شنونکي وایي چې د سونیل نارائن په څیر غوره الراونډر او د کرکټ د نړۍ یو بهترینه آف بریکر په شتون کې علامه محمد غزنفر ته موقع ورکول خورا ستونزمنه ده. د دې سربیره د کلکتې لوبډله وارون چکرورتي، سویاش شرما او ځینې نور تکړه سپین بالران لري خو موږ ټول افغانان دا هیله لرو چې د کلکتې لوبډله ځینو لوبو کې غزنفر ته هم موقع ورکړي څو وازمایل شي. علامه محمد غزنفر د 19 کلنو آسیا جام او له هغې وروسته په نړیوال جام کې د افغان بالرانو له منځه ښه وځلید او له دې وروسته د ایرلینډ پر وړاندې سیالیو ته لوبډله کې واخیستل شو.